د امریکا متحده ایالات او د طالبانو اسلامي امارت دي د دوهي معاهده ته ملتزم پاتې شي او د همدې معاهده مطابق دي بهرني ځواکونه له افغانستان ووځي او نوي حکومت ته دي اقتدار انتقال شي. د ملي شتمنیو د غارت او بهر ته یې د لوټمارو چارواکو له لوري د انتقال مخه دي فورا ونیول شي. له بهرنیو هیوادونو غواړو چې په اختلاس او غارت متهم افغاني چارواکي له غارت شوو شتمنیو سره یو ځای افغانستان ته د محاکمې لپاره مسترد کړي. ورونو د تراخیلو پام په تیل کې امنیت ملي د مشرقي لوی کاروان درولی دی. مرګ دې په داسې ځواکونو وي چې د ولس غږ خفه کوي. ټولو وایي چې مرګ د کاپیسا کاروان یې درولی دی. مرګ به نیروهایی که صدای مردم را خفه میکنه. خجالت بکشین. ولسوالی فرزه، ولسوالی استالف هم راه را بسته کردن. ما نفرین میفرستیم به اراکین که صدای مردم را خفه میسازن. مرگ به اراکین که صدای مردم را خفه میسازن. اجازه بدین ما به تمامی نیروهای امنیتی کشور اعلان کنم که سرنوشت تان را با سرنوشت سیاه گری نزنین که وارداتیان توسط نیروهای خارجی بر گردی ملت ما تحمیل شدن حتی قبل از نیروهای خارجی کشور ما را ترک خواند گفت. ارگ تلا سرزی وقت کو چه دغا ملی مطالبات پلی کرد د ملت غوښتنو ته تمکین وکړ. کئی په همدې مودې کې دغو مطالباتو ته تمکین ونه کړ. زموږ تظاهرات به نه یوازې په کابل کې بلکې په ډیرو نورو لویو ښارونو کې هم پیل کیږي او په مسلسله توګه به دوام کوي. آیا موافق یې؟